خدای پاک چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه ذات دی. د شهید عثمان خان کاکړ د شهادت د جنازې او د تدفین په مراسمو کې راغونډ شوو. د پښتون افغان وطن د لر او بر د ډېرو درنو تبرونو کامونو قبیلو سپین ژیرو مشرانو په سټیج ناست د مختلفو سیاسي جماعتو قدرمنو مشرانو سپین ژیرو ستاسو د ټولو په اجازت یقینا دا د نن ورځ دا روان ساعت یو دغه په زرګونو پلکونو راغل سوی درد دلی د دې شهید په غم را یو ځای سوی انسانان دي، پښتانه افغانان دي، او همداسې په لکونو پښتانه افغانان د نړۍ پر سطح د دې عظیم شهید زموږ د دې ګران ورور د غم او د تکلیف د دې مرایلو څخه تیریږي. د نت او د میډیا د لارې د خارو سپارلو دا مراسم در خپلو نظرونو تیروي. یقینا عثمان خان چې دا نن په لکونو په زرګونو انسانان پر یو ځای سوي دي، دا هسې نه دي را یو ځای سوي، دا د یو مینې پر بنیاد، دا د یو اخلاص پر بنیاد، دا د ده سره د یو عقیدت پر بنیاد را یو ځای سوي دي. که د سیاست خبره سي نو عثمان خان د یو ګوند صدر او مرکزي سکرټري و، خو د هغه کردار و عمل، د هغه گفتار و عمل، د هغه اخلاص پر دې وطن داسې پرېښود چې په دې وطن کې هر هغه انسان، هر هغه افغان چې دلته ژوند کوي لږ او ډېر شعوري پېژندګلوي لري، هغه په عثمان خان ودرېدی. عثمان خان د سټوډنټ لایف څخه واخله بیا تر شپېته کلن عمر پورې د دې وطن پر هر درد په درد ژغا کوله، د دې وطن د هر مظلوم ژغا یې د هر ظالم و مخته کوله، او د هر چا په مخ کې د هر قسم خوف او ډره بالاتره خبره کوله. نو ځکه د هغه انسان سلو چې نن د ده په شهادت په زرګونو په لکونو انسانان هم دلته هم په نړۍ کې ورته ګوري او دا مراحل ویني، خو یقینا عثمان خان د هغه کردار او گفتار پر بنیاد باندې چې نن دا ټوله عقیدت ورته لري، هغه کې بنیادي شهان ول، په هغه کې بنیادي خبرې ولې. عثمان خان ډېر بهترین منتظم و د خپل سیاست او د خپل فکر پر بنیاد د دې وطن کور او کلی داسې پاته نه و چې د خپلو پښو د خپل فکر او سیاست لپاره ونه کړي. دا د ده د بهترین منتظم یو مثال دی چې نن دا نړۍ پر یو ځای سوې ده. عثمان خان په خپل ذات کې د کردار او د عمل داسې یو نمونه وله چې څوک د ده پر کردار باندې د مالي کرپشن واخله تر هر قسم داسې حرکته پورې څوک نشي ثابتولی چې خدایه مکه په عثمان خان کې دا کمزوري او دا غلطي وله. او عثمان خان تش د پښتنو خبره په سینټ کې یا په خپل سیاسي ژوند کې یا په خپل تنظیمي ذمهواریانو کې نه، بلکې د هر مظلوم خبره کوله، او داسې یې په مرګ ثابته کړه. هغه بلوڅ پښتون اتحاد چې د هغه خوابونه باچا خان لیدل د دې وطن د تاریخونو خوابونه ول، زه ټول بلوڅ قوم ته سلام پېښوم. ډاکټر مالک ناست دی، سردار اختر جان د هغه ملګري به ناست وي، هر بلوڅ ورور ته د هغوی شکریا ادا کوو. دلته په دې صوبه کې د دې بلوڅ پښتون ورورولۍ په ضد باندې چې به کوم عملیات کېدل، نن د عثمان خان په جنازه بلوڅ ورور د ده د استقبال په لارې دا ثابته کړه چې ته زموږ یو مظلوم ورور یې، موږ ستا مظلوم وروڼه یو. ورسره عثمان خان په دې وطن کې د خپل سیاست او غیرت پر بنیاد
داسې کردار او عمل پرېښود چې دا د دې ټول وطن دپاره تګلاره ده. تاسو وګورئ چې نن د عثمان خان په جنازه کې هر سړی خواهش لري، دا فکر لري چې زه راسم د عثمان خان په دې تدفین کې په دغه مراحلو کې ځان شرکت وکم او ځان لره فخر او افتخار محسوس کم. خو زه به دومره ووایم، مختصره خبره به دومره وکم چې دا زموږ او ستاسو دپاره اوس د فام او د فکر خبره ده چې داسې عظیم انسان د مړه څخه په داسې ناجایز طریقه او په داسې دسیسه څنګه جلا سو. د دې پر مخ به څه قدمونه اخیستل کیږي؟ موږ د نن ورځې په مناسبت دا د اسفنیار ولی خان موږ ته هدایت او پښتونخوا ملي عوامي پارټي او د عثمان خان کورنۍ ته پیغام دی، دا د ولی باغ پیغام دی چې په دې لاره کې د هر قسم څښتنو دپاره، د هر قسم معلوماتو دپاره، هر قسم پیسلې پښتونخوا ملي عوامي پارټي کوي. عوامي نېشنل پارټي به د پښتونخوا ملي عوامي پارټي سره او د عثمان خان د کورنۍ سره څنګ په څنګ باندې ولاړ وي. نو نن یو وار بیا عثمان خان ته د دې نننۍ ورځې په مناسبت د عقیدت ګلونه وړاندې کوم او خاص به مې دایي دعا به مې د لویه خدا دایي چې داسې ژوند زموږ هر د سیاسي کارکن په برخه وګرځوي چې د نړۍ په هر کونج کې د خپل کردار او گفتار پر بنیاد، د سالم و مخ ته د درېدلو پر بنیاد، د مظلوم په حق کې د آواز پورته کولو پر بنیاد باندې زموږ د وطن د جوړښت ذریعه وګرځي، د اتفاق ذریعه وګرځي، د ورورولۍ ذریعه وګرځي، په آخر کې د خپل طرفه د عوامي نېشنل ګوند له طرفه، د خپل مرکزي قیادت ولی باغ له طرفه عثمان خان ته د عقیدت ګلونه او پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ته د عثمان خان کورنۍ ته د ورورولۍ په دې لاره کې سره ځان ولاړ ګڼو او ولاړ به یو. په عزت اوسئ، خوشحاله.